مثلا كل لدور رو او جورو ساي ده هر في مضمون مخکینه مسمو باید په خدای مستقرم سی او کورنۍ دنده مو په بشپړ ډول پای ته رسولی سی زموږ مخکینه لوست د پټو د مسجاتو ډاونلوډ په حق لاو باید په خدای ګوزه کړی سی کورنۍ دنده مو په بشپړ ډول پای ته رسولی سی تاسو په دې پوه شئ چې خپل ټوټې څو ډول دي د سشي څخه جوړیږي او په دې پوه شئ چې هلته یو کارنا وا تاسو ته هغه په ډول نور هم خ پوه شئ او معلومات مو ډېر شو نن راځو د هر په مضمون بل واسطه مو چې د ورځې د خیاطۍ د اقزام موږ چې نوی دا لوست او دا سفر پیل کړ تاسو ته مو د دې په اړه وویلې چې د خیاطۍ د افزارو په هکله هم تاسو ته معلومات درکړو نو نن هغه لوست ته راغلي وو چې تاسو ته د خیاطۍ د افزارو په هکله معلومات درکړو نو ټول تاسو پوهېږئ چې خپله خیاطۍ چې ده یو شغل ده دا شغل داسې یو شغل دی چې ډېر افزار ته ضرورت لري سربېره د دې موږ په مخکېنیو لوستونو کې د ترکاري د بزګري په شغل هم پوښو د دې په اړه چې هغه کوم افزار ته ضرورت لري نو موږ پوښو معلومات مو ترلاسه کړل نو د دې لپاره چې تاسو یو شغل غواړئ چې ښه شکل زده کړئ غواړئ چې مهارت مو پکې وښایئ نو د هغې لپاره تاسو باید د هغه افزار په هکله هم ښه ډول باندې پوه شئ نو راوشو خپل لوست په لور چې نو د خیاطۍ افزار لکه کوم افزار لکه د خیاطۍ میز چې په تصویر کې په ښه توګه لیدلی سئ سربېره د دې د ګنډلو ماشین همدارنګه فیته چې د اندازه کولو په واسطه ډېر ښه ګټه ترې اخیستل کېږي سربېره له هغې تباشیر چې د نښه کولو لپاره دی همدارنګه نور آلات دي لکه کتلاکونه داسې کتلاکونه چې د کالیو وي چې کله ستاسو مشتری راځي تاسو ته یو څه وایي چې ما ته داسې کالي وګټئ نو تاسو باید ډېر کتلاکونه ځان سره شتون ولرئ نو بعد له هغې تاسو کولی شئ چې په اسانه توګه او په ښه ډول خپل حرفې ته مو پرمختګ ورکړئ او شئ کولی خپل کار ته مو پرمختګ ورکړئ نو د داسې شیانو د داسې افزارو په لرلو تاسو کولی شئ چې په اسانه توګه خپل کار مو مخته یوسئ نو تاسو ته مې ډېر افزار معرفي کړل نو د دې لپاره چې داسې افزار لپاره نور معلومات هم موږ ولرو د خیاطۍ د میز په شروع کولو باندې تاسو ته پایله کړو د بعضې معلوماتو په هکله چې د خیاطۍ میز په درلودلو یو نفر کولی شي یا هماغه خیاط کولی شي چې برش او ګنډل په ډېر ښه اسانه توګه پکې وکړي نو که تاسو کوم چیرته یو خیاطۍ دوکان ته تللي یاست تاسو به ګورئ چې هلته یو میز وي نو دا میز د خیاطۍ میز په نامه یادېږي دا داسې میزونه وي چې له نورو میزونو څخه توپیر لري لکه په سطحه کې ماشین ایښودلو ځای ورته جوړ شوی دی چې هلته ماشین کې خوستل کېږي په بغلونو کې یا په نورو شاوخوا کې ورته داسې ځایونه جوړ شوي دي چې هلته فیته تباشیر قلم او همدارنګه نور توکي یا کتلاکونو ځای ورته جوړ شوی دی تر څو یو خیاط نشي کولی چې په اسانه توګه د هر څه څخه ګټه واخلي نو سربېره له دې د خیاطۍ ماشین چې تاسو ته یې تصویرونه په کتاب کې هم ښودل شوي دي د خیاطۍ ماشین داسې یو ماشین دی چې په تصویرونو کې که وګورئ یو ساده ماشین دی یوازې بخۍ پرې کېږي نو بخۍ چې پې کېږي داسې ماشینونو ته ساده ماشین نه وایي نو سربېره له دې نن ورځ د برېښنا په مرستې انسانان دې ته توانېدل شوي دي چې ډېر ښکلې او هسې پیشرفته ماشینونه جوړ کړي لکه کوم ماشینونه لکه هسې ماشینونه چې پې د هغه په واسطه موږ زیګزاګ کولی شو موږ شاګنډنه یا پستوزي کولی شو ګلدوزي کولی شو پې دا ټول د برقي ماشینونو په هکله تاسو ته درکړل شوي دي نو هغه څوک چې داسې خیاطي کوي نو هغه باید دې باسې ټکي ته پام وکړي هغه کوم ټکي دي دا ټکي چې خپل ماشین کې د ایله د سطحه کې باید صرف ټوټه کې خوستل شي ځکه د ماشین ستنه داسې یو څه وي داسې یو شی وي چې دا د کلکو شیانو مقاومت نه لري که چیرې د هغه لاندې یو تیږه کې خوستل شي یا یو تخته کې خوستل شي قلم یا همدارنګه کوم شخص کې خوستل شي د هغه د ستنې د ماتېدو سبب ګرځي سربېره له دې تاسو باید ډېر پاملرنه وکړئ چې خپل ماشین ته مو د ماشومانو لاسونه د هغوی د مستي په توګه ورته ګټه وانخلئ ځکه چې کیدای شي چې د هغوی لاسونو ته د هغوی پښو ته یا ټول بدن ته زیان ورسوي نو همدې لپاره باید څوک چې خیاطي کوي باید داسې ټکي په پاملرنه کې باید ډېر پام وکړي نو دا
دلته تاسو ته بلې ماده درکړل شوې ده چې د 18 صفحې کې موږ د عملی کارت د لاسي کڅوړې یا د دسکاو ګنډل د چې څنګه ګنډل کیږي زه تاسو ته د اړتیا وو توکي او همدارنګه د هغه د طریقې جوړول تاسو ته وایم. نو د اړتیا وو توکي باید تاسو څه شی ولرئ؟ باید ستاسو د خوښې وړ یو ټوټه ولرئ. هغه ټوټه باید د 40 یا د 100 سانتي مترو په اندازه وسی. نو دا ستاسو خپله خوښه چې آیا تاسو د دسکاو وړوکی جوړوئ که غټ جوړوئ. او دا هم ستاسو خوښه ده چې تاسو خپله خوښه هر رنګ ټکه چې مو خوښه وي هماغه رنګ ټکه واخلئ. بعد له دې چې ټکه مو واخیسته هغه قطع کړئ او یو بل باندې واچوئ. کله چې دوه ټکې سر په سر شوې نو دا ټکه ډیریږي څه هماتې ډیریږي. نو بعد هغې تاسو د چاکوجا په شکل د متر په اندازه کولی شئ هغه اندازه کړئ او بعد له هغې ټوله خواګانې یو بل سره مساوي کړئ. کله چې مو مساوي کړئ لکه څنګه چې تاسو په تصویر کې ګورئ کولی شئ د هر څومره سانتي متر چې وغواړئ هغه اندازه کړئ. نو بعد له هغې هغه ځایونه چې مو اندازه کړي دي هغه په آرام شکل وګنډئ. کله چې مو وګنډئ تاسو لږ څه تکا باید مخکې له دې چې دا وګنډئ جدا کړئ. د څه لپاره؟ د دسکاو د دستې لپاره. کله چې مو هغه تکا جدا کړه هغه دواړه یو ځای سره د 15 سانتي متر یا هم هغومره چې ستاسو دسکاو وي د هغه په اندازه یې جوړه کړئ، قیچي کړئ. نو بعد د هغې چې هغه مساوي شوه تاسو کولی شئ چې یو ښه دسکاو ولرئ. نو کله چې مو هغه جدا کړه مساوي شو تاسو هغه دواړه دستې د ده دسکاو د سر په خوا کې وګنډئ. او بعد له هغې کله چې راسته مو که دا پوخ تاسو ته د دسکاو یا د کڅوړې په یو شکل خپله شکل درکوي چې تاسو که دا کار په کورونو کې وکوئ کولی شئ یو ښه ډول دسکاو ولرئ چې د کتاب کې مو دا طریقه ښودل شوې ده او تصویرونه یې په کتاب کې هم تاسو په ښه ډول کولی شئ چې وګورئ. نو ګرانو زده کوونکو د خیاطۍ د افزارو جوړول ډېر اسانه طریقه ده چې تاسو که کوښښ وکړئ لکه څنګه چې د دسکاول په ګنډلو دومره اسانه توکي ته ضرورت ده نو تاسو کولی شئ په اسانه توګه نور شیان هم جوړ کړئ. لکه څه جوړ کړئ؟ لکه د لاسي بکس ګنډل. لاسي بکس خو تاسو پوهېږئ چې وړوکی بکس وي دومره په اندازې وي. نو تاسو کولی شئ د بعضو شیانو په لرلو کولی شئ په خپله خوښه مو هر رنګ بکس چې وغواړئ د لاس لپاره مو جوړ کړئ. نو ولې د لاسي بکس څخه ګټه اخلئ؟ ځکه بعض خلک کولی شي چې لاسي بکس کې خپلې پیسې کېږدي د ځانګړې توګه هغه جوکیانې هم که تاسو لیدلی اوسي لاسي بکس لري هم که پیسې. او بعض وخت د فیشني عادت همدارنګه کولی شي چې خپل ځان ته آینه هم کېږدي. نو د دې لپاره تاسو هم کولی شئ یو لاسي بکس جوړ کړئ. دا چې کوم شیانو ته مو ضرورت وي تاسو ته وایم. نو دا مو کورنۍ دنده چې تاسو یو ښه لاسي بکس جوړ کړئ او تصویرونه یې مو سره په کمنټونو کې شریک کړئ. د اړتیاو سامان مو په خپله خوښه مو یو ټکه واخلئ. هغه باید د 15 یا 40 سانتي مترو په اندازه وي. نو دا ستاسو خوښې ته اړ دی چې څومره ټکه غواړئ. آیا بکس مو غواړئ چې وړوکی اوسي که غټ اوسي؟ نو سربېلر دی باید تاسو لږ سریخ ولرئ، تخمه او سربېلر دی او بیاتي. داسې ساده شیان به حتما ستاسو په کور کې شتون وي. نو د داسې شیانو په مرسته کولی شئ چې یو لاسي بکس جوړ کړئ او موږ سره عکسونه په کمنټونو کې شریک کړئ. نو تر دې چې بیا راځم تاسو ته د دې سفر مو بل لوست وړاندې کوم. تاسو پاک الله ته سپارم. کار لوستو کې کوم مشکل لرئ مخکېنی لوستنو کې یا اوسني کې موږ سره په کمنټونو کې شریک کړئ. انشاءالله موږ به تاسو ستونزې حل کړو. نو تر دې چې بیا راځم بل لوست تاسو ته وړاندې کوم. تاسو پاک الله ته سپارم. د الله په امان. خوښ ولرئ.